نحمده ونصلي على رسوله الكريم. عزتنا نورنو زون دا درس موضوع دا شروع چې خوارج سوک دی. اکثر خلق دا خوارج دا عبادتونو په وجه دوکه کیږي، ځکه خپل هم ژاړي، اوږده اوږده منځونه کوي، خلق هم ژړوي. لیکن موږ تاسو ته بیداری کول پکار دي، ځکه چې دا ژوند ډېر قیمتي ژوند دی، د ژوند چانس ډېر قیمتي چانس دی. که دا چانس رانه ضایع شو، دوباره به د دې چانس کومه توقع نه وي. په دې وجه احتیاط کول پکار دي. عزتمندو، کله چې په عقیده کې بدعت وي، عقیدوي مختلف بدعات دي، یو بدعت د خوارجو دی، نو د دې بدعت سره د ژړاګانې هیڅ فایده نه کوي. د اوږده اوږده منځونه د ظاهری تقوا هیڅ فائدہ نه کوي، تر څو پورې چې عقیده د انسان د قرآن او د حدیث مطابق نه وي. خوارج دومره عابدان وه چې زموږ صحابه کرام به د هغې د عبادت نه متاثره وه. حدیث مخکې ما ذکر کړ، د صحیح بخاری روایت، چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایل چې تختیرون صلاتکم مع صلاتهم، تاسو به معمولی ګڼي، حقیر به ګڼي خپل منځونه د هغې د منځونو په مقابله کې، خپلې روژې به معمولی گڑی د هغې د روژو په مقابله کې، بلکې خپل ټول اعمال به د هغې په مقابله کې معمولی گڑی. د هغه باوجود محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به فرمایل شر الخلق یمن ابغض خلق الله، بدترین مخلوقات دي، د الله په مخلوقات کې بدترین مخلوق لقب ورکوا. نبی علیه السلام هغې ته کلاب اهل النار ویل. نن دا تابعین و دا خبر ذکر کوم، امام شاطبی رحمۃ اللہ علیہ بخبل اعتصام کی دا خبر ذکر کرے گا. امام اوزائی تابعی بفرمائل جی بلغنی ان من ابتدع بدعتا ضلالا، دا خبر ما ترا رسیدلی دا. امام اوزائی رحمۃ اللہ علیہ تابعی دی، و دا خبر خام خاد صحابہ کرام اوریدلی. اگر بفرمائل جی ما تا دا خبر رسیدلی دا چې څوک په دین کې گمراهي بدعت ایجاد کی، نو شیطان د الفت د عبادتونو سره جوړ کی. شیطان تر لاړ شي، د عبادتونو ته متوجه کی، اوږده اوږده منځونه کوي، روزه نیسي، په عبادتونو کې ډېر مخکې روان شي. والق علی الخشوع والبكاء کی استاد به، په دې سړی باندې خشوع وغورځوي شیطان، او شیطان یې همیشه جړوي او د فکر آخرت موضوعګانی بیانوي. مقصد یې دا وي کئی استاد بهی، د دې لپاره چې خلق قربانې ښکار کی. شیخ الاسلام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ هم په خپل کتاب کې فرمایي، وایي د شیطان حیلې په خلکو باندې کمی دي، کم تدبیرونه شیطان کوي، کم مکرونه حیلې او منصوبې کوي چې خلق گمراهان کی. یو د هغې نه امام ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ فرمائے ثم ينظرون في حال من استجاب لهم الى البدعه، سجد شیطان بدعت قبول کی، مثلا د خارجیت بدعت قبول کی، نو فین کان مطاعا مطبوعا فی الناس، کدا سړی مشر وی، خلق تابعداری کوي، خلق پسې روان وی، نو امره بالزهد والتعبد ومحاسن الاخلاق. شیطان ته امر کوي چې ځان زاهد جوړ کړه، دته د زور لاري ور کولاوي کی، او په عبادتونو اخته کی، ځکه شیطان د دوی د عبادتونو په منځ کې رکاوټ نه جوړیږي، او خایسته سیرت او صورت ور برابر کی. ثم اطاروا له الثراء بین الناس، د شیطانات دده د صفتونو د خلکو په منځ کې ډېر شیګو شندي، هر سړی به صفتونه بیانوي، غټ غټ القاب به ورکوي. دلی ربار علی استاد علی الجهار ومن لا علم عنده بالسنه، چې خکار کې شیطانان په دباندی جاهلان خکار کې، او هغه خلک چې په قران او حدیث باندې نه پیږي، نو هغه د نیکو عملونو د تقوا د عبادتونو نه د غد جړاګانو نه متاثر شي، او د پسې روان شي. د دې وجه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مخکې خبر راکړی چې د خوارج عابدان ډیر دي، داسې عابدان دي چې دوی به هم په عجب کوي چې زه څومره غټ متقی یم، او خلک به هم تعجب کوي چې دا څومره غټ متقی دی.
عزت مند ہو تو عبد الرحمن بن ملجم نہ صحابہ کرام سے مرا متاثر ہوا، عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا گورنر خط اور ترا ولے گا چیز زما دا زما سرا دا تعاون کولو دا پارا دا سی او کسرا ولے گا چی دا حغا دا تقوا و دا عبادت نتا متاثر ہے. عمر فاروق رضی اللہ عنہ عبد الرحمن بن ملجم چی دا علی رضی اللہ عنہ قاتل و دا اور ولے گا زکا دا غد عبادتون نا بہت متاثر ہو. ملکہ دا حدیث میں بیان کر سیدہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر دور کی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ دا چھا دا منظر متاثر ہو دا غیر عبادتون نا متاثر ہو. عمر فاروق رضی اللہ عنہ متاثر ہو لیکن آخر سڑے خارجی ہو دا غد تشریح منگ بیان کر دا شم دا بلدی وید کی رازی شیخ البانی رحمت اللہ علیہ پر خپل صحیحہ کی داری وید راوڑی دے محمد رسول المختار کے اندر روایت موجود دی. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر دور کی صحابہ کرام دے چھا عبادتوں نہ ډیر متاثر ہو. نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر مخ کی دا غدا عبادتوں تذکرہ وکا چہ تذکرہ وکا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم هغه پیجن دار وے غختا چ کلا راغلی نبی علیہ الصلوۃ والسلام تہ پوس ترن وکا وستا پزین کی دا خبر اشتا چیز دا ٹولو نغورائی موی آوز ما پزین کی دا خبر او سمشتا چیز دا ٹولو نغورائی موی دا خپل دا عبادتون پا وجہ دے پا وجہ کی پروت. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خواریجو اگا او صاحب بیان کا مقصد ما دا دے چی دا چا پا تقوی باندی پا ظاہری تقوی باندی دا چا پا رومال سپن رومال پا سپن و غٹو غٹو کپڑو باندی پا غو دا منزلو باندی تو کنشو سلب صالحین بویل چدا چا سرخ قتل ولی ځان نه متقی جوړ کړی په د دې په تقوا تو کنه شي تر څو چې د عقیده د سلف او عقیده نه وي. نو د خوارج او عقیده د گمراهي عقیده ده. اگر کدي عملونه دومره بهترین عملونه دي چې صحابه کرام به هم خپل منځونه د غیب په مقابله کې معمولی ګڼل باید موږ او تاسو د خوارجو د علماو د عبادتونو نه دا غید التقوانا دا غید الظاہری دنچن متاثر نشو کل چی پاغی کے دا صفت موجود بھی چی اگر خلق تا دا حکمیت ترغیب ورکی نور مسائل پریخی بس خلق پدے بنی کافر کبھی او دا وائی چی سوک پیسلے پا قرآن و پا حدیث بنی نکی قوت اقتدار لری وس لری او بی ہم پیسلے نکی دا کافر دی. یا دا خبر رکی چی دا نواقض الایمان نا یو ناقص چې دی هغه فیصله نه کول دی په قرآن او په حدیث د خوارج دی. عزت مندو څوک دې دا بد ګمان ونه کړي چې موږ دې مسئلې ته جائز وایي چې څوک فیصلې په قرآن او په حدیث نه کوي کلا وحاشا دا ګناه د فیصله نه کول په قرآن او حدیث باندې دا فسق دی دا کفر دونه کفر دی په بل تعبیر دا کفر عملی دی. لیکن انصاف کول پکار دی پیسلے نہ کول پوجہ باندې سړی کافر کیږي نہ حل کافر کیږي دغه خپل شرایط دي چې هغه کلا بیان کو ان شاء الله کسو مطلق اندا خبره کوي چې فیصله نہ کول په قران او په حدیث د ارتداد د کفر دی یا د نواقض الایمان نه یو ناقض دی او دا سړی خارج دی کدا سمره متقی هم وي دا خارج دی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.